سلام، د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الله امینی هرکلی وایم. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له طالبانو سره د سولې د خبرو په اړه ویلي چې واشنګټن غواړي ژر تر ژره او زیاتره سرتیري له افغانستانه وباسي. مایک پامپیو تېره ورځ په انډیانا ایالت کې د امریکا د بهرنۍ پالیسۍ په اړه یوې جوړې شوې غونډې ته د وینا پر مهال د افغانستان په اړه زیاته کړه هغه ماشومان چې د دې 18 کلنې جګړې د پیل پر وخت زیږېدلي اوس د پوهنتون عمر ته رسېدلي دي. د نوموړي په وینا له نږدې یو کال راهیسې له طالب استازو سره خبرې روانې دي، خو په دې نه پوهېږي چې د سولې او روغې جوړې دا بهیر به څنګه سرته ورسیږي. د ولسمشر دویم مرستیال په کابل کې د برټانیې له سفیر سره په کتنه کې وویل د افغانستان لپاره سوله او ټاکنې دوه اساسي موضوعګان دي چې لا هم د نړیوالو همکارانو مرستو ته اړتیا لري. سرور دانش په دې کتنه کې چې تېره ورځ یې په خپل دفتر کې ترسره شو زیاته کړې چې د سولې په خبرو کې باید تېرې 18 کلنې لاسته راوړنې وساتل شي. د نوموړي په وینا د سولې بهیر باید د افغان دولت، نړیوالو همکارانو او د سیمې هیوادونو له لوري په یوې ډاډمنې فضا کې مدیریت شي څو د بین الافغاني خبرو لپاره موقع برابره شي. له دې سره سم نړیواله ټولنه افغان حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د راتلونکو ټاکنو د څارنې لپاره پام نه کوي. په دې ډله کې د افغانستان د ټاکنو څارونکي ادارې وایي تر دې مهاله د ټاکنو له بهیره د څارنې په موخه بودجه نه ده ترلاسه کړې او خبرداری ورکوي که چیرې دې موضوع ته پام ونشي ټاکنې به له ناورین سره مخ شي. بلخوا تر دې مهاله 2 ټاکنیزو ډلو 14 سیاسي ګوندونو او مدني بنسټونو له ټاکنو بهیره د څارنې لپاره باورلیکونه ترلاسه کړي دي. په ورته وخت کې ټاکنیز شکایتونو ته د رسېدنې کمیسیون وایي تر دې مهاله د ولسمشر ټاکنو د نمایندانو په اړه نږدې 40 مورده شکایتونه په دې کمیسیون کې ثبت شوي او تر راتلونکو څو ورځو پورې به په دې اړه څېړنې پیل شي. دوی وایي دغه شکایتونه د هغو ټاکنیزو ډلو په اړه دي چې په کمپاینونو کې برلاسي دي. د فاریاب په ګرځیوان ولسوالۍ کې د یوې نښتې له امله د 2 طالب قمندانانو په ګډون 3 تنه ووژل شول. د 209 شاهین قل اردو قمندانۍ د خبرپاڼې له مخې دغه نښته تېر مازدیګر هغه مهال پیل شوه چې یو شمېر طالبانو د افغان ځواکونو پر پوستو برید وکړ. په خبرپاڼه کې راغلي په دې نښته کې 6 نور طالبان هم ټپیان شوي، خو دا چې په دې لړ کې افغان ځواکونو ته زیان اوښتی او که نه تر اوسه څه نه دي ویل شوي. او ولسمشر غني د ننګرهار پوهنتون د ادبیاتو پوهنځي پر مشر پوهاند مسعود نیکبخت برید په کلکه غندلی دی. ښاغلي غني همداراز اړوندو مسؤلینو ته د دغه برید د حداړخیزې څېړنې او د عاملینو د مجازاتو لارښوونه کړې ده. د ننګرهار د سیمه ییزو مسؤلینو په وینا استاد نیکبخت تېر مازدیګر نږدې 15 بجې د جلال آباد ښار د 1مې ناحیې اړوند سیمه کې د ده په موټر کې د ځای پر ځای شوي ماین د چاودنې له امله وژل شوی او د نوموړي یو زوی او همداراز زیات پوهنتون 2 نور استادان هم ټپیان شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.